السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په دا ویډیو کې به تاسو ته د واتس اپ یو ډیر خوندور پټ راز دروښیم چې دغه پټ راز به تاسو ته نیو معلوم او کله تاسو ته دغه پټ راز معلوم سي نو تاسو ټول به ورته حیرانه سئ. او دوستانو ګوره کله سیم تاسو په واتس اپ کې یو چا سره میسجان کوئ، په واتس اپ کې یو چا سره خبرې کوئ نو بل څوک چې تاسو موبایل ته ګوري د هغه دستي سره در خلاصيږي تاسو اوس له دې سړي سره میسجان کوئ. نو ګوره دوستانو کله تاسو هغه سټینګ بیا په خپل موبایل کې وکړئ نو تاسو موبایل په سکرین باندې به هم دغه زرغون نشان راسي. نو سمپل ګوره اوس دلته زله احمد خان سره خبرې کوم. کله تاسو په دغه زرغون نشان باندې کلیک وکړئ ګوره هغه نوم شان به ټول بدل سي. دلته رالی ټیکنیکل زده کړه، تصویر هم بدل سو، لاندې آنلاین ولیکل سو. یعنی دوستانو په دغه زرغون نشان کې دلته تاسو هر نوم سیوولی سئ. یعنی بیا بل څوک ستاسې موبایل ته ګوري د هغه به سر نه در خلاصېږي. ستاسې اوس اصل کې له چا سره خبرې کوئ ځکه دلته به تاسو د خپلې خوښې تصویر ورکړی وي او د خپلې خوښې نوم به مې ورکړی وي. نو ډېر خوندور پټ راز ده، د هېچا به هم بیا سر نه در خلاصېږي. ستاسو په وټساپ کې له چا سره خبرې کوئ نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ یا ویډیو له خپلو دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره د موږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو دوستانو دې لپاره به تاسو اول په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن انسټال کړئ. د دغه اپلیکیشن نوم د هایډ شیټ نیم. د دغه اپلیکیشن ډاونلوډ لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ده. نو دغه اپلیکیشن تاسو له هغه څخه په ډېره اسانۍ سره ډاونلوډولی سئ. کله چې بیا تاسو دغه اپلیکیشن انسټال کړئ نو سمپل به تاسو دغه اپلیکیشن خلاص کړئ. کله چې تاسو اول دغه اپلیکیشن خلاص کړئ دغه به تاسو نیکسټ کړئ او لاندې په دغه کنټینیو بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په کنټینیو بټن باندې کلیک وکړئ نو کله چې بیا اول دغه اپلیکیشن خلاص شي نو دغه شکل دغه رقم راځي. نو ګوره بیا په دې کې اول اپشن د کسټمایز په دغه کسټمایز باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په کسټمایز باندې کلیک وکړئ نو دلته سیم په هر نامه باندې هغه د واتس اپ نوم جوړوئ نو هغه د واتس اپ نوم به تاسو دلته جوړ کړئ. ګوره تېر ورته ما د ټیکنیکل زده کړه په نامه جوړ کړی و. دا ور زه راځم دا ور زه بل نوم ورکوم. زه خپل نوم ورکوم. ما دلته ورکړئ رحیم خان. دغه رقم کله چې تاسو دلته نوم ورکړئ ګوره په دې کې دویم اپشن د سایز به دلته تاسو په شل باندې ودروئ او دغه رقم بل اپشن د چینج دی آیکن په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. په ایډ ایمیج باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به سمپل اوس تاسو د خپلې خوښې تصویر وروښیاست. نو دوستانو تاسو ته به اوس ګیلري خلاصه سي. په دې ګیلري باندې به تاسو کلیک وکړئ او هر تصویر سم په دروي هغه تصویر به تاسو په ودروي. نو دا زه دا تصویر په درومه لاندې سیو بټن نه په دغه سیو بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. بیا ګوره په دې کې اخري اپشن دی چوز آنلاین سټیټس یعنی تاسو د آنلاین سټیټس څنګه غواړئ. زه ورته ام سي آنلاین دا رقم ګوره دلته بیا آنلاین راسي. نو دلته به تاسو دا شان وروښیاست. بیا سیو بټن ده په دغه سیو بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو دوستانو کله چې تاسو په سیو بټن باندې کلیک وکړئ شاته به راسي او په دې ګوره اوس دغه سټارټ بټن ده. په دغه سټارټ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په سټارټ بټن باندې کلیک وکړئ کې پرمیشن در څو غوښتی نو هغه به تاسو الاو کړئ. نو ګوره اوس دلته زرغون بټن دلته راغلی. نو زه ځم اوس واتس اپ ته واتس اپ خلاصوم او دغه رقم له یو چا سره ګوره زه اوس په واتس اپ کې خبرې کوم. نو زه رالم دلته واتس اپ ته واتس اپ مې خلاص کړئ. نو دغه رقم دلته زه اوس د یو چا کنټیکټ رالم. مثال اوس ګوره احمد خان ده. ګوره دلته اوس د دې اصلي نوم چې د احمد خان ده دا یې تصویر ده صحیح. اوس زه ګوره دلته رالم مثال دلته ما میسج ولیکئ سلام. نو ګوره دلته چې اوس هر څوک د ما موبایل ته ګوري د هغه دستي سر راخلاصېږي ستله احمد خان سره میسجان کوي. نو اوس سمپله ګوره دا زرغون نشان ده. په دې زرغون نشان چې کله هم تاسو کلیک وکړئ ګوره تاسو پخپله کتلی سئ چې دلته رالی رحیم خان او تصویر هم بدل سو لاندې آنلاین اوس. یعنې اوس تاسو له هر چا سره ګوره دلته میسجان کوئ نو د هېچا به هم تاسو سر نه در خلاصېږي. تاسو اوس په اصل کې له چا سره میسجان کوئ ځکه دلته به تاسو د خپلې خوښې نوم ورکړی وي. کوم چیرې دغه نوم ختموئ بېرته په دې نشان کلیک کوئ اورجینل نوم به راځي. کوم دغه نوم ورکوئ بېرته په دې زرغون نشان باندې کلیک کوئ نو بېرته به دغه نوم راځي. نو دوستانو ډېر خوندور پټ راز ده پټ سټرینګ ده. کوم چیرې ویډیو خوښه سوي ویډیو در سره لایک کړئ له خپلو دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملاوي په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.